دانی چی د دې بازو د ملګرتیا ډیره مزدار ای څنګه لکه اوس دوه کسان په چکر باندې ووتو زو په چکر باندې ها چکر باندې زو او د خرچې زیراګې منسکی یاره دلته دومره مزه کوي کنه تاسو به تجربه کړی ما ولیدلې دي بس چې کله د خرچې زی راشي او د پنځه شپږ کسان دي زو چکر نه دا کوم چې اسې په نوم ملګری او ملګرتیا کوي او ملګرتیا سنډۍ را سنډۍ دغه ټیم کې بدله اودس ماتې ورشي یا بدله خوب ورشي یا د سره ماتې دی یا سوسا د ده هر څه په حساب دي خوي لګولې ځه ملګري سره روانو په چکر وته پنځوس ریالۍ ورکړو دا پنځوس ریال ګورې دې په ډایري کې لیکي د دې ځان سره په کاغذ کې نوٹ کوي زه تاسو له قسم در کوم ما ته دا ملګری چې تا سره د چی د بسکټ د سفر د ملګرتیا یو خو صحیح شو قرضې در کړو قرضې واخلو او جدا مسله ده خو اسې ملګرتیا کې پیسې لګي ته به حسابونه نه کوي نه به د خپلو ښو حسابونه کوي تاسو ته ما ویلي وو که نه چې چا سره دې ښه کړي دي هغه هېر کړه او چا چې دې سره کړي دي هغه به نه هېرې ملګرو سره چې څومره ښه موکي که نه چېرته یې مه یادوه او ملګرو چې دې سره ښه کړي دي هغه یاد ساته موږ نقصان دادی موږ خپل یادو د بل هغه هېرو دا ډېرو خلکو کې دا مرض دی بلکې د بل هغه لږ ځان ته ښکاره کوو لکه که اوس که څوک چا ته نصیحت وکړي چې نه خیر تا سره یې ښه کړي موږ سره یې کړي دي خو موږ هم څه کړي دي بس دا غریب هغه ټول خبره والي سیند ته به ور واچي په دې ټکي چې موږ سره یې کړي دي موږ هم کړي دي او بیا او سړی خفه په دې شي چې داسې ووایي چې کړي دي خو لالچ به یم دا خبره د سړي د هغه سړي چې هغه رښتینی وي چې لالچ یې خو بېنه خفه کیږي د پته چې حقیقت یې وي خو چې رښتینی وي تا سره به ملګرتیا کوو پر ورورۍ کوو دا خبره هغه واوري دې سره خو زړه ټک کوي چې وي نو ملګرو سره په ملګرتیا کې حسابونه کتابونه مه کوه چې ما دې سره دومره ښه کړي دي ما دومره کړي دي بلکې څه چې دي کړي دي که کم ګڼه نو روان وخت کې به هم ډېر کړي دا مختصر خبرې وي ما تاسو ته دا موضوع ډېره اوږده ده خو انشاءالله امید دی چې څه نه څه به تاسو ملګری او ملګرتیا پیژندلي چې شریعت چې کمه زموږ نه غواړي که نه کوشش کوئ چې ځان کې د اوچت صفات راولئ کوشش کوئ چې ملګري دیندار وساتئ د سړیتوب خاوندان اخلاقیان نران بادر خلک دا ملګري ساتئ ځکه چې سړی چې چا سره اوسیږي د هغوی نه خوی زده کوي نو که داسې ملګري دې را پیدا کړي چې د هغوی خویونه کمزوري نو د وخت تېرېدو سره ستا خوی به څه شي ستا خوی به ورسره هم کمزوری اوس که سړی دغه راولي دا زمري بچی راولي او پریږدي د ګیدړانو سره چې دوی سره دې لوی شي دکې به د ګیدړانو صفات را نه شي او دا هغوی سره لوی وي نو ځکه د چا سره چې اوسیږي د هغوی په تا اثر وي نو د ښو خلکو سره ملګرتیا کوي الله رب العزت دې موږ په دنیا کې او په آخرت کې د ښو خلکو ملګري ساتي او الله رب العزت دې موږ له طاقت راکړي چې موږ د خپلو ملګرو د ملګرتیا حق ادا کړو او الله دې موږ د بې دینه خلکو د مجالسو د ملګرتیاو نه ساتي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد سبب ان شاء الله ده عمر